کړو ستمونو نه انکار مه کوه، اوس دې بایللی یمه، اوس مې انتظار مه کوه. او ما چې به کله د چیلم نه چېته خوله نږدې کړه، دې به زه ونیوم ویل به یې چې یار مه کوه. او زه اوس د خیره د کار شوی یم، په کور کې کښېنه، ابۍ ته نوره د خانانو کره کار مه کوه. او خیر دی په ما باندې د ګټو ګزارونه کوه، خو زما په مخ کې په بل چا د ګل ګزار مه کوه. اشنا اوس د خندا او خوشحالۍ مېرمنه واخلم، چې ته نه یې د داسې زندګۍ مېرمنه واخلم. او په خېټه دې ماړه کړو خو دیدن پسې دې مړه کړو، راځه کور ته د داسې مزدورۍ مېرمنه واخلم. او ته هسې هم ښایسته یې خو په دې کې لاجواب شي، لیلا ستا د پیزوان او د نتکۍ مېرمنه واخلم. او زه نه درځم جانانه، خو دا دواړه مې مجبور کړي، زه ستاسو د کوڅې او د بلۍ مېرمنه واخلم. او چې ذکر د پښتو او د جانان پکې ونه شي، صدامه نو د داسې شاعرۍ مېرمنه واخلم. غنم رنګه ستا جمال ته فکر یوړم، د خالق د فن کمال ته فکر یوړم. او حسن څنګ په روایاتو کې سنبال دی، ستا په سر د حیا شال ته فکر یوړم. او بیا باران دی تندرونه راغورځېږي، د خپل کور کچه دیوال ته فکر یوړم. او لکه پیو کې لونګ چې سړی ګټ کي، د هغې په زنه خال ته فکر یوړم. او بیخي ژوند دی سم رنګین دی خو زر ورک شي، مازدیګر د بوډۍ ټال ته فکر یوړم. او د غمونو په انبار کې هم مسکی دی، د صدام د زړه مجال ته فکر یوړم. یقین وکړه که بل مې هېڅ یو کار ته زړه کېده، هر وخت په مې جانانه ستا دیدار ته زړه کېده. او د پلار خالی بټوې به اجازت نه راکولو، ماشوم و زما به هم بازار ته زړه کېده. مننه. او جویلې دنداسه به یې په تراړو شونډو راښکه، د کونډې د لورکۍ چې به سینګار ته زړه کېده. او ته ښکلې وې نازکه وې نو ما ته څه ګناه وه، بیمار ومه زما خو بانار ته زړه کېده. مننه. او چې چا به د جنت د ښایستونو ذکر وکړه، صدامه نو زما به ننګرهار ته زړه کېده. چې ستا د مخ د دیدنونو دروازې بندې دي، په ما د خدای د نعمتونو دروازې بندې دي. او هیڅ خبر نه یم چې دا څه بلا په کلي شوې، په خړ ماښام د بیټکونو دروازې بندې دي. او زه تر هغې د نوي ژوند خوبونه څنګه وینم، څو چې د پیغلو د سکولونو دروازې بندې دي. او دا په منبر چې د فساد ډکې خبرې کوي، په دې سړي د دوزخونو دروازې بندې دي. او صدامه نور د ړندو چم ته آینې مه راوړه، دلته د خلکو د ذهنونو دروازې بندې دي. ته تللې ستا مړوند زما د لاسو نه وته، توبه لکه چې ژوند زما د لاسو نه وته. او ملالې تا ټپه وکړه زه بېرته را بیدار شوم، والله ګنې میوند زما د لاسو نه وته. او ما نه منلې هېڅ ته نه وي د ور تقاضې، نو خود به سمرقند زما د لاسو نه وته. په دې اته اربه مخلوق کې ربه، یو هم د سترګو خوږېدلو نشته. او زه لیونی یم لارې څه له څارم، زما خو څوک هم د راتللو نشته. او ما سره مه څېړه خراب به دې کم، ما سره هېڅ هم د بایللو نشته. نه وینم چې یار پر رب یقین وکړه، سوځم په انګار پر رب یقین وکړه. او چا چې جړولی کړولی یم، ځان مې تکړو زار پر رب یقین وکړه. او رنګ مې په یو ښکلي پسې واوړېدو، نه یمه بیمار پر رب یقین وکړه. او هر سړي تر خپله وسه مات کړمه، مړه په اعتبار پر رب یقین وکړه. او مړ به شم صدامه پاړو نه لري، ټک راکه خامار پر رب یقین وکړه. تا هېرومه ستا یادونه وجنم، اوس به رو رو خپل ارمانونه وجنم. او زه خودکشي کوم ما معاف کړې ربه، په ځان خفه یم خو دردونه وجنم. د تیارو ډېر دي د رڼا ملګري څوک هم نشته، رښتیا غږېږم نو زما ملګري څوک هم نشته. او حالانکې دواړه دي د کل انسانیت سرچینې، د ادم راج دی او د هوا ملګري څوک هم نشته. او هر چا تر خپله وسه وکړلو زما استحصال، د خندا ډیرو د جړا ملګري څوک هم نشته. او د ړندو ښار ته آینې راوړل معنی نه لري،
بس که صدامه دلته ستا ملګري څوک هم نشته. کله کله په ځان حد د ظلم وکم، کله کله راته داسې را په یاد شي او زه د ړنګ وزیرستان شم پروا نشته، یاره ته د ښایسته اسلام آباد شي. سالو په سر ورته راوځه، ټیټ که نظر ورته راوځه، هله زر زر ورته راوځه او لږه بهر ورته راوځه، سپوږمۍ د ځان صفت کوي چې ښکلې یمه. د ژوند د رنګینو نه لاس په سر یمه صاحبه، مودې وشوې او تر او تر او تر یمه صاحبه، او که لاره راته نه ښایې نو مه ښایه خو خیر دی، یو ګوټو به خو راکه مسافر یمه صاحبه. او دا ځل د مدینې او د مکې په چکر مه ځه، دا ځل زما څه غم وکړه نهر یمه صاحبه. یو ته یې چې زه داسې بې قیمته درته ښکارم، په نورو خلکو زه لکه سره زر یمه صاحبه، او تیار ورپسې ګرځم د نفرت جرړې وباسم، د مینې محبت کروندګر یمه صاحبه. او صدام چاته ویل چې سر د سر د پاسه نه وي، خو زه ګورې د سر د پاسه سر یمه صاحبه.